بسم الله الرحمن الرحیم. دینه مخکې مونږه درې کوېسچن چې کوم دی دا کړی وي د ایکسرسایز نمبر 1.1 د 9th کلاس د میتھس د ایکسرسایز 1.1 تین کوېسچن چې کوم دی کوېسچن نمبر 1 کوېسچن نمبر 2 او کوېسچن نمبر 3 چې کوم دا مونږ کړی وي. نن به مونږ د دې ایکسرسایز کوو کوېسچن نمبر 4. کوېسچن نمبر 4 چې دا مونږ د 1.1 ایکسرسایز څلورم نمبر کوېسچن نن سال کوو. کوېسچن زموږ سره دا دی چې which matrices are equal. مونږ ته میټرکس راکړي دي څلور او دا وایي چې په دې میټرکس کې به کم میټرکس زموږ سره which matrices are equal. کم میټرکس زموږ سره به دا ایکولی. نو پهلنی میټرکس زموږ سره کم دی او زموږ سره دی میټرکس A دا برابر دی د 2 5 1 3. میټرکس نمبر 1 دا دی. میټرکس نمبر B چې کوم دی دا دی 2 5 4 3 دا میټرکس نمبر B. میټرکس نمبر C برابر دی 1 + 1 2 + 3 2 + 3 4 او 2 + 1 دا C میټرکس دی او دا D نمبر زموږ سره دی 2 4 + 1 1 او 3. اوس دا میټرکس یې مونږ ته راکړي دي وایي چې په دې میټرکس کې به کم میټرکس دا زموږ سره ایکولی دی یو بل دا به د یو بل کم میټرکس به یو بل ایکول وي. نو پهله وپېژنو چې دا ایکول میټرکس څه ته وایي. نو مونږ دې نه مخکې لیکچرو کې دا خبره کړې وه چې ایکول میټرکس دپاره دوه خبرې ضروري دي. یو دا چې د هغه میټرکسو ډایمنشن یو شانته وي یا د هغې اډر چې کوم دی یو شانته وي یوه خبره، او دویم د هغې کرسپانډینګ چې کوم ایلیمنټس دي هغه یو شانته وي. د دوه میټرکس چې اډر یو شانته وي او د هغې کرسپانډینګ سره کرسپانډینګ دغه چې دا ایلیمنټس هغه یو شانته وي نو هغې ته مونږ څه وایو ایکول میټرکس. اوس ګورئ که بالفرض مونږه د دې ټوټلو اډر معلوم کړو د دې ټوټلو میټرکس. نو وګورئ د دې ټولو میټرکس چې کوم اډر راځي دا راځي 2/2 راځي. څه راځي 2/2 د دې ته راځي. دا د دې ټوټلو میټرکسو اډر راځي. لکه په دې کې وګورئ یو رو دوه رو شو او یو کالم بل کالم دوه کالم. نو په دې ټوټلو ایلیمنټ په دې میټرکس کې زموږ سره دوه روګان دي او دوه څه دي دا کالمونه دي. مطلب چې د دې اډر سره 2/2 دی زموږ سره. خو دې سره به اوس موږ څه کوو چې د دوه میټرکس به اوس کرسپانډینګ دغه ایلیمنټس هم ګورو. که کرسپانډینګ دلته اډر خو یو شانته شو ټولو که نه، لیکن کرسپانډینګ چې کوم ایلیمنټس دي هغه به هم ګورو. که هغه یو شانته شو نو بیا به څه وي بیا به ایکول میټرکس وي، ادروایز دا به بیا ایکول نه وي. فار ایگزامپل که زه ووایم پهله نمبر کیس کې چې A میټرکس او B میټرکس آیا دا ایکول میټرکس دي که نه دي. نو ګورئ تاسو وګورئ ته دلته یو رو دا شو یو رو دا شو یو کالم دا شو یو کالم دا شو دوه کالمونه دوه روګان. دلته یو رو دا دویم رو دا یو کالم او دا بل کالم. دوه روګان په دې کې هم دي دوه روګان په دې کې هم دي دوه کالمونه په دې کې هم دي دوه کالمونه په دې کې هم دي. مین د دې دواړو اډر سره یو شانته دی. خو آیا په دې کې چې کوم ایلیمنټ دي دا یو شانته دي او که دا یو شانته نه دي. نو اوس ګورو دلته څه ایلیمنټ دی دلته 2 دی او د دې په کرسپانډینګ کې په B کې کم ایلیمنټ دی 2 دی. دلته هم 2 دلته هم 2 دا یو شانته دي. دلته 1 دی وګورئ دلته دې خوا دا 5 دی دلته څه 5 دی 5 او 5 دا هم یو شانته دي. خو دلته وګورئ دلته 1 دی او دلته څه دی دلته 4 دی زموږ سره څه دی 4 دی. دلته 3 دی دلته 3 دی، لیکن وګورئ دلته په یو ایلیمنټ پکې یو شانته نه دی زموږ سره. 4 دلته 4 دی او دلته سره 1 دی. نو لہذا زه ویلی شم چې A میټرکس د B سره دا نه دی برابر. A میټرکس د B میټرکس نه دی برابر. دویم A میټرکس به اوس موږ وګورو د C سره. A میټرکس به چا سره وګورو د C سره چې دا دواړه یو شانته دي که نه دي. نو د دې دواړو اډر یو شانته دی. د دې هم 2/2 اډر دی د دې هم 2/2 اډر دی. اوس یې کرسپانډینګ ایلیمنټ ګورو. دلته کرسپانډینګ ایلیمنټ سره 2 دی. دلته سره 1 جمع 1 سره راځي 2 دا هم 2 راځي. دلته سره 5 دلته سره 2/2 جمع 3 دا هم 5 راځي او دا هم 5 دی.
دلته سره 1 دی، دلته سره 1 دی، دلته سره 4 دی. دلته 1 او دلته 4 نو لحاظه دا دواړه یو بل یو شانته نه دي، ځکه نو ټول الیمنټ یو شانته دي، خو دلته دا 4 او دا الیمنټ په دې کې یو شانته نه دی. نو اے میټرکس د سی سره دا هم ایکول نه دی. دریم نمبر اوس په اے مونږ کمپیر کړو چا سره؟ د ډي سره، چې آیا اے میټرکس او ډي میټرکس دا د یو بل ایکول دی او که نه دي. نو که تاسو ګورئ اے میټرکس ته او ډي ته نو دواړو اډر یو شانته دی. ګورو به الیمنټ دلته 2 دی، پس دلته هم 2 دی، دلته 5 دی، دلته هم 4 جمع 1 دا هم 5 دی، دلته 1 دی نو دلته هم 1 دی، دلته 3 دی دلته هم 3 دی. مطلب دا چې دې کې اډر هم یو شانته دی او سره کرسپانډینګ الیمنټس هم یو شانته دي. لہٰذا نو اے الیمنټ چې کوم د میټرکس دی دا برابر دی یا ایکول میټرکس دی رچا د ډي. نو اے او ډي سری زموږ سره دا دواړه ایکول میټرکس دي. دا زموږ سره 3 شو. اوس 4 نمبر کې موږ کمپیریزن وکړو د چا؟ د اے او د بي او د اے د سی او اے د ډي وشو. اوس په د بي او د سی چې کوم دی دا به کمپیریزن وکړو د بي او د سی. نو ګوره بي الیمنټ دا زموږ سره په دې کې او په دې کې بي او سی کې دی. وګورئ د دواړو چې کوم دی اډر 2/2 دی. اوس په ګورو کرسپانډینګ الیمنټ دلته 2 دی کرسپانډینګ الیمنټ، دلته دی 1 جمع 1 دا هم 2 دی، دلته دی 5 دلته 2 جمع 3 دا هم 5، دلته 4 دی دلته هم 4 دی، دلته 3 دی دلته 2 جمع 1 3 دی. نو په دې دواړو کې کرسپانډینګ الیمنټ سره دی یو شانته دي. نو بي چې کوم میټرکس دی دا برابر دی د چا؟ د سی میټرکس. 5th نمبر کې موږ بي کمپیر کړو چا سره؟ د ډي سره. بي او د ډي کمپیریزن به وکړو. نو بي الیمنټ ته وګورئ دلته 2 دی دلته هم 2 دی، دلته 5 دی، دلته 4 جمع 1 5 دی، دلته 4 دی دلته 1 دی. نو 4 او 1 سره د دواړو ډیفرنٹ دي. نو لہٰذا بي دا نه دی برابر د چا؟ د ډي الیمنټ د ډي د میټرکس. بي چې کوم میټرکس دی دا نه دی برابر د چا؟ د ډي د میټرکس. 6 نمبر زموږ سره سی او ډي به کمپیریزن وکړو. څه وکړو؟ سی او ډي. نو که سی کې تاسو وګورئ دلته په سی کې زموږ سره څه دي؟ دا دی 1 جمع 1 2 او په ډي کې دا هم 2 دی، 2 جمع 3 5 او 4 جمع 1 5 او دلته 4 خو دلته سره دلته 1 دی، دلته 4 دی دلته سره 1 دی، دا یو شانته نه دي. لہٰذا سی او ډي سره دا ایکول میټرکس نه دي زموږ سره. نو کم ایکول دي او کم نه دي، نو هغه مو ډیټیل کې دا سره ایکسپلین کړل چې کوم الیمنټ پکې زموږ سره ایکول دي، لکه اے او ډي ایکول دي، بي او سی ایکول دي، او باقي چې کوم دي دا زموږ سره دا ان ایکول میټرکس دي زموږ سره. نو دا شو زموږ سره کوېسچن نمبر 4 شو د ایکسرسایز نمبر 1.1 کوېسچن نمبر 4. اوس په موږ کوو کوېسچن نمبر 5. کوېسچن نمبر 5 د ایکسرسایز 1.1 موږ کوو کوېسچن نمبر 1.1 ایکسرسایز چې کوم دی د هغې به 5th نمبر کوېسچن کوو. نو زموږ سره یو میټرکس موږ ته راکړی دی چې دا برابر دی د 2 - 3 u او 0، او بي میټرکس موږ ته راکړی دی چې دا دی د v - 3 5 او w. دا دو میټرکس یې راکړي دي او موږ ته په کوېسچن کې څه وایي؟ په کوېسچن کې دا موږ ته وایي که بالفرض دا اے او بی میټرکس د یو بل برابر وي. څه وي؟ که دا اے او بی میټرکس د یو بل برابر وي نو په دې میټرکس کې به د یو ویلیو صحیح، د وی ویلیو به صحیح، او د ډبلیو د دې ویلیوګانې به صحیح. که اے میټرکس د بی برابر وي نو دین فایند د ویلیو آف یو وی اینڈ ډبلیو، د دې درېواړو ویلیوګانې به صحیح. نو ګورئ که اے او بی برابر شي د یو بل، نو اے او بی کله د یو بل برابرېږي؟ چې کله آرډر هم یو شانتي او کرسپانډینګ چې کوم ویلیوګانې هغه صحیح یو شانته وي، نو هغې ته موږ څه وایو؟ ایکول میټرکس وایو. نو ګورئ چې دا دواړه ایکول دي، د دې مطلب دا ده چې دلته 2 ده، د یو د وي په ځای به هم صحیح 2 به وي، دلته د وي په ځای به صحیح هم 2 وي. نو په ایکول میټرکس کې دا دواړه کرسپانډینګ ویلیوګانې څه یو شانته وي. نو چې دلته 2 ده که نه، نو د وي په ځای به هم صحیح 2 وي، نو د وي ویلیو به صحیح دا به د 2 برابر وي. دلته 5 ده که نه او دلته سره دلته یو دی، نو چې دلته 5 ته دلته به خامخا صحیح، ځکه ایکول میټرکس دی، دلته به
صحیح 5 وي نو یو ویلیو به صحیح 5 وي. دلته ګورئ دلته ډبلیو دی او دلته سره 0 دی نو چې دلته 0 دی دلته هم خامخا صحیح 0 وي نو ډبلیو ویلیو به څه برابر شي دا به هم د 0 برابر شي. او د وی ویلیو برابر شو د 2 د یو ویلیو برابر شو د 5 او د ډبلیو ویلیو برابر شو د 0. نو دا شو زموږ سره کوېسچن نمبر 5 په ایکسرسایز نمبر 1.1 کې. اوس مونږ کوو د دې نه پس بل کوېسچن چې هغه زموږ سره دی کوېسچن نمبر 6 کوېسچن نمبر 6 په ایکسرسایز نمبر 1.1 کې. په دې کې مونږ ته میټرکس راکړي دي او په هغې میټرکس کې به مونږ معلومو چې د ایکس ویلیو سره د وای ویلیو سره ویلیوګانې به په دې کې مونږ معلومو. نو زموږ سره چې کوم میټرکس دی دوه میټرکس یې مونږ ته راکړي دي. یو دی ایکس پلس 3 بیا دی زیډ پلس 4 بیا دی 2y ماینس 7 بیا دی ماینس 6 a ماینس 1 او بیا دی 0 بیا دی b ماینس 3 ماینس 2 1 او بیا دی 0. یو میټرکس دا راکړی دی چې دا برابر دی د کوم میټرکس د 0 6 3y minus 2 minus 6 minus 3 2c plus 2 2b plus 4 minus 2 1 او 0. دا دوه میټرکس یې مونږ ته راکړي دي. اوس په دې کې مونږ معلومو ویلیوګانې. مونږ ته وایي چې تاسو ویلیوګانې معلوم کړئ د کم کم ایلیمنټس د کم د ایکس د زیډ د A او د B د دې څه معلوم کوي ویلیوګانې معلوم کوي. که ستاسو سره د A میټرکس او B میټرکس څه وي دا ایکول وي نو د دې ویلیوګانې به څه وي. نو ایکول میټرکس کې موږ ویلو چې هغې اډر برابر وي زموږ سره. په ایکول میټرکس کې څه وي زموږ سره اډر نه وي د دواړه د دې دواړو میټرکس اډر څه وي برابر وي بل د دواړو چې کوم ایلیمنټس وي کرسپانډنګ هغه هم برابر وي. نو وګورئ دلته دی ایکس پلس 3 زموږ سره سره ایکس پلس 3 او دلته سره زموږ سره 0 دی زموږ سره. نو چې دلته ایکس پلس 3 دی او دلته 0 زه لیکلی شم چې ایکس پلس 3 د څه برابر دی ځکه د دواړه به یو شانته وي که نه ایکس پلس 3 برابر وي د دې 0 دا برابر شو د 0. نو چې ایکس ویلیو زه معلوموم نو 3 به هلته ماینس ته لاړ شي د ایکس ویلیو به څه شي ماینس 3 دا شو د ایکس ویلیو. اوس دلته وګورئ دا دی زیډ پلس 4 سره زیډ پلس 4 زیډ پلس 4 سره کرسپانډنګ په دې دویم ایلیمنټ کې کومه ویلیو ده دا زموږ سره ده 6. نو که زه معلوم کوم زیډ پلس 4 به څه برابر وي دا به 6 برابر وي. نو که زه زیډ معلوموم نو 4 به هلته ماینس ته لاړ شي نو 6 ماینس 4 به شي نو د زیډ ویلیو به څه برابر شي د 2 به برابر شي. نو د زیډ ویلیو سره ووته دا 2 راووته د ایکس ویلیو سره ووته ماینس 3 نه ووته. اوس دې پسې مونږ به معلومو دا وګورئ دې به زموږ سره دا 2y ماینس 7 څه ده 2y ماینس 7 په دې کې مونږ د y ویلیو معلومه کړو خو د y سره کرسپانډنګ ویلیو چېرته نه دا په دې بل میټرکس کې سره 3y ماینس 2 نو زه به ولیکم ګورئ 2y minus 7 is equal to 3y minus 2 3y minus 2 ده. مونږ به په دې کې څه معلومو د y ویلیو معلومو. نو څه به وکړو ګورئ دا 2y به زه خوا والم ځکه دا 3 دی که دا 3y دې خوا راړوئ که دا 2y خوا اړوئ نارمل آسان میتھمیټکس دی ټیک شوه. سپوز که زه دا 2y اخوا اړوم نو څه به شي دا ماینس 7 به خپل ځای پاتې شي اخوا به لاړ شي 3y ماینس 2y به شي دا به شي ماینس 2. اوس به څه شي ماینس 7 به برابر شي د څه شي 3y نه 2y درې کم نو څه به پاتې دا به y پاتې شي او دا به شي ماینس 2. زه معلوموم د y ویلیو د ماینس 2 به هلته لاړ شي پلس ته نو ماینس 2 به چېرته لاړ شي y به برابر شي ماینس 2 به هلته لاړ شي پلس 2 به شي او ماینس 7 نو y ویلیو برابر شي د ماینس 5 y ویلیو سره ووته د ماینس 5. نو د x ویلیو زموږ سره ووته د z ویلیو راووته د y ویلیو راووته. اوس پاتې زموږ سره
ویلیو د بی د څه ویلیو پاتې ده زموږ سره د بی ویلیو او د ا ویلیو به هم موږ راوباسو دا وګورئ د ا ویلیو سره دلته ا ماینس 1 ده او د دې کرسپانډینګ ویلیو سره ماینس 3 څه ده ماینس 3 نو زه به ولیکم چې ا ماینس 1 برابر ده څه ماینس 3 د ا ویلیو معلوموم نو دا به لاړ شي پلس 1 ماینس 3 د ا ویلیو برابر شي د ماینس 2 د ا ویلیو به څه برابر شي د ماینس 2 اوس پاتې شو زموږ سره د بی ویلیو نو ګورئ 2b پلس 4 سره دی زموږ سره 2b پلس 4 دا څه ویلیو ده زموږ سره 2b پلس یا دا وکئ دا b ماینس 3 b ماینس 3 زموږ سره څه برابر ده او دا برابر ده د څه b ماینس 3 برابر ده د 2b پلس 4 b ماینس 3 is equal to 2b plus 4 برابر ده او معلومون د بی ویلیو نو دا 2b با یا د بی خوا واړوئ نو 2b دا بی با خوا وړئ نو دا به ماینس 3 په خپل ځای پاتې شي دا به شي 2b ماینس b ټیک شوه پلس 4 نو څه به برابر شي ماینس 3 په خپل ځای 2b نه به b ماینس کړو نو یو b به پاتې شي دا به شي پلس 4 اوس د بی ویلیو معلومو نو 4 به دې خوا ماینس ته راشي نو ماینس 3 یو او ماینس 4 بل راغی نو د بی ویلیو څه برابر شوه د ماینس 7 د بی ویلیو څه برابر شو د ماینس 7 زموږ سره د بی ویلیو برابر شو اوس پاتې شو په دې کې یو بله ویلیو 2c پلس 2 ګورئ د 2c پلس 2 چې کومه ویلیو دلته سره کرسپانډینګ دا 0 ده نو ګورئ 2c پلس 2 is equal to 0 اوس د سی ویلیو معلومونو 2c به په خپل ځای پاتې شي دا 2 به هلته ماینس ته لاړه شي ماینس 2 به شي سی ویلیو معلومو دا په ملټیپلیکیشن کې دی لاړ به شي ډیویژن ته ماینس 2 ډیوایډ بای 2 نو 2 چې په 2 ډیوایډ کړو نو څه راځي ماینس 1 راځي زموږ سره څه راځي ماینس 1 نو دا و زموږ سره پهلنی ایکسرسایز د دې چپټر چې موږ په تقریبا 3 لیکچرو کې ختم کو نو دا و زموږ سره لاست کوېسچن د دې ایکسرسایز انشاءالله دې نه پس به موږ شروع کوو دویم ایکسرسایز د دې چپټر چې هغه 1.2 دی خو دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې د دې ویډیو فایده ټولو سټوډنټانو ته ورسي